او که پدې روزه کې وښي او پدې روزه نه مخ کې وښي مخه دا در در روزه کې در څه دی پاتې شي پدې روزه نه دی مخ کې وښي ځه هغه به ځان پسې راکاږم نه دا خو یې ونه شوه شنه په شلتالو داغه نوم احسان الله جان فاروقی مانکیوال داغه نات خو بتاس له درځی کړه نات خو داغه مونږ له نه راځي مونږ له خون پوره پوره راځي مونږ خو داغه د خپل ډیر څلور ټکی وایو هغه